ګرانو مینوالو سلامونه پیرزونې ایله لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشحاله بس دا د موبایل کې م ګوتې والې یو میرمن شاعره را ډېره ښه شاعره ده او لیکواله هم ده اردو کې هم کالمونه کوي صحافت سره هم واسطه ده او ژوند چې دی نو دا د خیبر پښتونخوا سره تعلق لري د پېښور د سیمې ده اسلام آباد کې میشت ده او د هغې اغلې نوم سارا خان دی د هغې یو نظم مخې له راغی په د سوشل میډیا نو هغه در سره شریکوم او زما هم داسې خوښ شو نو مې راشه چې خپلو مینوالو سره هم شریک کړو د دې نظم عنوان دی زه درته نه یادېږم ته چېرته لاړې زما ګرانه ته چېرته لاړې زما ګرانه زما ژوندون زما ارمانه زما د مینې قدردانه ای د الفت د کلي خانه زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم دنیا د زړه په تا ودانه ستا نه بغیر دنیا ویرانه د هجر شپو کې یم پریشانه ژوند به مې څه وي بې له تانه زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم د زړه بلبل مې په چغار دی تا پسې ګله ناکلار دی سوړ مې ماښام او هم سهار دی سم خو په تا پسې بیمار دی زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم ته زما ځمکه هم اسمان یې هم مې د زړه د کلي خان یې زما د مینې قدردان یې زما د مینې قدردان یې ګل مې د زړه د ګلستان یې زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم نظر د مینې د ښکلا وکړله نظر د مینې د ښکلا وکړله مینې مې تا سره وفا وکړله دې زمانه کې داسې چا وکړله او ما چې له تا سره اشنا وکړله زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم بل بند دی چې د ژوند تیرو دې را بهر کړم ګل د نم د زه ګله د سحر کړم چې دې د ځانه را بهر کړم یاد دې په سمه هم په غر کړم زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم لکه سپوږمۍ به تل ځلېږي لکه سپوږمۍ به تل ځلېږي هم لکه ستوری به پړکېږي او په بره تلو مې خوشحالېږي څنګ د سارا نه به بېلېږي زه درته نه یادېږم زه درته نه یادېږم ستاسو ډېره ډېره مننه ښاد آباد اوسئ